ابراهيم سمولا يلم يم دغ فيديو يم دي تيرو بخاني فيديو تسلسل د چي بار 25 جريد ليدرشپ ايدياس باندې دي نو نسم ايديا دا د چي درايف ذا كلتشر رايت ثرو ذا اورگانايزيشن کوم کلچر چي تاسو د خپل ادارې لپاره رامنځته کوي هغه باید د لاندې طبقې نه نیولې تر ټاپ مانجمنت پورې په ټولو کې په یو قسم باندې وي مطلب دا دی چې مثلا موږ وایو چې مشتری باید خوښ وساتل شي نو د مشتری خوښ ساتلو لپاره زیاتره وختونه ادارې چې دي هماغه کسټمر سرویس ډپارټمنټ چې دی وایي الله بالا درګردنې کسټمر سرویس ډپارټمنټ نه د مشتری خوښ ساتلو لپاره باید ټول هڅه وکړي هغه که کسټمر سرویس ډپارټمنټ دی هغه که هغه ګارډ دی چې خلک تلاشي کوي هغه چې ریسپشن دی چې خلکو نه پذیرایي کوي هغوی ته معلومات ارایه کوي هغه کې موږ د ډپارټمنټ هډز دی یعنی ټول باید کوشش وکړي چې مشتری څنګه خوښ وساتي په یو ډپارټمنټ یا په دوه ډپارټمنټو باندې باید هغه ونهشي لکه خبره ورونه تپل شي چې یاره بس تاسو د کسټمر سټسفیکشن یا کسټمر کیر ډپارټمنټ یې نور چې دی موږ مسؤلیت نه لرو ځکه کله چې یوه اداره پرځي نو د دغه پرځېدو کې چې دی د یو ډپارټمنټ لاس نه وي دوه ډپارټمنټو لاس نه وي ټولو کسانو لاس ورکوي او کله چې پرځي نو بیا چې دی داسې پرځي چې لکه سم صحیح پرځي ټول ورسره خرابېږي بل چې دی زیرو ټالرنس ایم د سټاف کچن مطلب دا دی چې په اداراتو کې کله کله وړو وړو شیان وي چې هغه موږ ته جنجال جوړوي مثلا یو ځای کې وړوکی لاین خراب شوی دی ټول وایي دا لاین خراب دی څوک یې نه جوړوي ولې وایي دا دومره جدي مسله نه دی بابا خو همدغه وړوکی لاین دې سبب کېږي چې سبا یې دینه ټول تعمیر چې دی شارټ شي ټول تعمیر ور واخلي تاسو به کابل کې د منډۍ څو ځلې لکه خبرو کې اورېدلي وي چې ور یې واخیسته او هر ځل چې ور اخلي وایي لاینونو شارټي کړی لاینونو شارټي کړی دی د 50 روپۍ لاین وي 25 روپۍ لاین وي د لس ډالرو لاین وي په هغې باندې میلیون ډالر چې شوی وي تاوان خلکو ته رسېدلی وي ویل کېږي چې که چېرته د یوې کړکۍ شیشه ماته شوله نو دغه شیشې ماتېدل سبا د کړکۍ د ماتېدلو سبب کېږي نن یوه شیشه مات شوه سبا یې بله شیشه بله ورځ چې دی ټوله کړکۍ ورسره څه شی کېږي ماتېږي بله خبر چې دی سټیک ټو ویلیوز کله کله موږ خپل اداراتو ته چې دی مثلا ځینې ارزښتونه چې دی هغه ټاکو مثلا کیفیت دی هغه چې دی مثلا هغه شفافیت دی دا مو په خپل ویبسایټ کې مو لیکلی وي په خپل هغه پروسپیکټس کې مو لیکلی وي اغه خپل پروپوزل په لومړی مخ کې مونږ دا چولې چې یار مونږ ترانسپیرنت یو بیا چې ته ګورې داخل کې چې دی اغه فساد روان وي مالک اول خو چې دی ارزښتونه مټه کې یو ځل مچ ارزښتونه وټه کړل نو بیا خپل ارزښتونه په سچ دی ټینګ شي کنه یو سړی داوا کوي چې زه عمری عدالت راولم بیا چې ګورې کارونه چې وي د شیطانانو وي نو خو هلته د عمری عدالت خبره وکړله نو عمری عدالت چې و هغه بیا همداره کوي نو قرآن کریم په جدي الفاظو کې وایي لما تقولون ما لا تفعلون هغه شیان یعنی چې شته وایي چې نه یې کوئ نه او دوه ویشتمه خبره ګیټ ا ګوډ پی اے پرسونل اسیسټنټ ګیټ ا ګوډ پی اے مطلب دا نه دی چې ښکلی سکرتر ونیسئ زمونږ رئیسانو لپاره یو هغه دا وي چې یو ښکلی جلکۍ راته پیدا کړي یا یو ښکلی هلک راته سکرتر پیدا کړي مونږ ته ښکلی هلک یا جلکۍ د بحث سکرتر مهمه نه دی مونږ ته چې دی کارا سکرتر مهم دی کارا سکرتر چې هغه ایمون او د نورو همکارانو ترمنځ هغه څنګه مفاهمه کوي ایمون د پیغام هغوی ته په څه ډول ورسوي او د هغوی پیغام چې دی څنګه مونږ ته راورسوي میټینګ مینرز چې دی مونږ سره او ټول سره په څه ډول شریکي هغه ایمون لپاره چې دی هغه روزمره کوم کاری پلان چې جوړوي د میټینګونو د کارونو هغه باید په ښه ډول سره جوړ کړي زیاتره وخت مونږ ښکلی کس نیولی وي خو د کار کس نه وي په دفتر کې ناست وي میټینګ مینټس باندې نه پوهېږي په کوآرډینیشن باندې نه پوهېږي خو مقصد یو ښکلا ورکوي خو اما یو کوالټي چې دی ښکلا دی خو د ښکلا جنجال دا دی چې د وخت په تېرېدو سره څه شی کېږي پیکه کېږي کله چې ښکلا لاړه او تر هغه پورې سکرتر صاحب چې دی خپل مهارتونه پورته نه وي بولي نو بس ښکلا به هم تللي وي او بیا به هیڅوک هم سکرتریت پوزیشن لپاره هم نه نیسي
درويشتمه چې دی ګټ ا لایف ګټ ا لایف د سې دی چې موږ نن سبا چې ګورو مامورین خپل د کور کارونه په دفتر کې کوي او د دفتر کارونه چې دی په کور کې کوي د کور او د دفتر ترمنځ چې دی داسې مکس رامنځته شوی دی کمپیوټر کور ته وړي پروپوزل باندې کور کې کار کوي او بیا چې دفتر ته راغلی وي په دفتر کې چې دی د کور په کارونه پسې ګرځي نه موږ باید د دفتر کارونه په دفتر کې وکړو د کور کارونه په کور کې وکړو اته څه تو وخت کې چې یو سړی موثر نه شو هغه چې دی اغېزناک نه شو نو هغه ته که شپاړه ساعته وخت هم ورکړي شل ساعته وخت هم ورکړي بیا چې دی خوند نه وي بله خبر یو خواله ده چې موږ په ټولنه کې ښځې چې دي هغه مثلا ډېر زیاتې تحصیل یافته نه دي که هغوی تحصیل یافته وای خپل حقوق باندې پوهېدلی نو زیاتره موږ مامورین به هر ورځ په محکمې کې وو چا به طلاق غوښته چا به ویل چې ماته یې پوره وخت نه دی ورکړی چې هغوی چې دی اولادونو ته یې پوره وخت نه دی ورکړی نو ګټ ا لایف ژوند چې دی هغه باید قرباني نه شي کار پیدا کیږي که نن پیدا نه شو سبا پیدا کیږي سبا پیدا نه شو بله ورځ خو ژوند خپلو خپلوان کورنۍ غړي دا بیا که یو ځلې ډسکنیکټ شول بیا یې کنیکټ کېدل چې دی ډېر څه وخت ډېر وخت اخلي او دغه د قرنټین وخت چې دی خدای پاک کېدای شي همدې لپاره وي چې هغه کسان چې د فامیلونو څخه ډسکنیکټ شي وو یو قسم د کورنۍ سره چې شي کنیکټ شي هغه بونز هغه اړیکې چې شي هغه یې بېرته له سره نه جوړ شي او آخري خبره میک څلېرشتم اټریکټ اینډ انکرج ټالنټس د رهبرانو یو کار په اداراتو کې دا دی چې دوی د خپلو مامورینو ترمنځ باید استعدادونه وپیژني او استعدادونه چې دي بیروني محیط کې راجلب کړي یوازې په داخلي انوایرمنټ کې نه که بیرون کې وي باید استعدادونه چې دي هغه راجلب شي زیاتره ادارې په نورې نړۍ کې په پوهنتونونو په انسټیټیوټس او مکتبونو کې هغوی ته فنډ ورکوي هغې دې لپاره فنډ ورکوي چې ماته ښه کسان تربیه کړه ځکه څومره چې کسان لایق وي مهارتونه ولري په هماغه اندازه د کمپنۍ کار ورسره څه شی کېږي غوره کېږي د هغوی عاید چې دی پورته ځي او څومره چې موږ استعدادونه ادارې ته راولو په هماغه اندازه یې موږ د ادارې نه دیو جوړېږي څومره چې جنیات کمزوري کسان ادارې ته راولي په هماغه اندازه یې ته ادارې ته نه پیری جوړېږي پیری دا ده چې په لسو نفرو باندې به بیا ته څه شی کوې لکه د پنځو روپیو کار کوې لس نفر دې راټول کړي پنځو روپیو کار کوي در حال کې پنځو روپیو کار چې نیم کسان درته کولی شي او آخري خبره میک ا کنټریبیوشن پیسې ګټل چې دی دا سخت نه دي آسان دي لکه یو بل بحث دی ویډیو کې چې په پیسو ګټلو باندې خبره کوو پیسې پیدا کیږي خو کنټریبیوشن مهمه ده زه یو مثال تاسو ورکوم لکه کابل کې څومره کتابخانې دي خیر ډېرې زیاتې دي دا جویشي طرته به تاسو دغه کتابخانې لیدلې وي ولې یوه کتابخانه راغله اکسوس چې دی هم خپل کتاب خرڅوي ولې د خپل کتاب خرڅولو تر څنګ چې دی یو بل مهم کار چې هغه دوی کوي هغه دا دی چې دوی د کتاب لوستلو کلتور رامنځته کړل دا د جوشي څومره کتابخانې چې دی دا یوې ډېر لکه فیصدي چې وګورئ تقریبا 5% 6% چې دی کتاب لوستلو کلتور رامنځته کړی ولې افسوس وکولای شول چې په کافي اندازه د کتاب لوستلو کلتور چې شکې کتاب لوستلو کلتور رامنځته کړی که زه ډاکټر یم که زه انجینر یم که زه معلم یم د خپل کار تر څنګ موږ باید ټولنې ته یو کنټریبیوشن هم ولرو لکه که د ټولنې حق چې دی هغه باید څه شی ادا کړو دا نن سبا د اروپا ځینو نورو لویدیځو ملکونو راپورونه دي چې هغه ډاکټران چې تقاعد یې کړی تقاعد شوي دي هغوی بیرته صحت ادارو ته مراجعه کوي وایي زه والنټیر رضاکار ډول باندې څه شی کوم د کرونا سره مقابله کوم ولې موږ داسې راپورونه دي چې موږ برحال ډاکټران چې هغوی لکه وظیفې لري هغوی صحت عامې سره کار کوي په شفاخانو کار کوي وایي والا که د کرونا مریض راباندې وکړي ترې تښتي نو سړی ته کنټریبیوشن به څه وخت وي لکه تا خیر به خلکو ته څه وخت رسېږي کنټریبیوشن چاریټي بل دا ده چې خیراتونه وکړو ګوره د خیرات ورکول همدا وختونه دي هغه چې ځانونه قومي مشران بولي ټیکهداران بولي هغوی او هر وخت چې هغوی په تلویزیونونو کې په دې باندې لکه هغه کریډیټ اخلي چې ما شاته خلق ولاړ دي یا د زه خلکو په نمایندګۍ باندې خبره کوم نو همدغه وخت دی چې جامعې ته څه شی کوي کنټریبیوشن وکړي د یو لسو پنځلسو شلو کورنیو څه شی وکړي هغوی لاس ونیسي
ډیر زیاته مننه دا د يم دغه لړۍ اخیری کړای و کوم ویډیو مخه شوی وي څه نظریات لړۍ نو لطفا راته ویل کی او دغه پیغام دغه ویډیو ته نور ډیر ورسوي ډیر زیاته مننه